الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تفسير بدي مبارك درسونك من سورة البقرة كليو او په سورۃ البقره کې هغه احکام موږ بیانول چې هغه طلاق مسائل دي، د رضاعت مسائل دي، خاون مړ شي د عدت مسائل دي. او د سورۃ البقره به پوره کو اگر کې دي کې احکام یو سو پاتې دي، قاسم دا پورا سورۃ دومره ویلې ده نو پورا به کو. او دا غینه بعد چې به کوم ځکه احکام او هغه آیاتو چې پاږی کې احکام او اقایتونه به وایو په قران کې. اخرنی خبر هغه دا روانه و چې یو سړی خزه طلاق کی د ملاوی دون مخکی او مہر ولا مقرر کړي یا نئی مقرر کړي او یہ طلاق کی او سره ملاو شوی مہر مقرر کړي یا نئی مقرر کړي، دا ټول مسلې بیان شي. بیا دغه نه بعد دا خبره چې یو خاون مرشی یو سړی مرشی نو دغه خزه به څومره وخت تیری، دغه وجه حکمت خبره بیان شوی وه. په 238 نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، حافظوا على الصلوات، حفاظت كويد منزنو، والصلاة الوسطى أو خاص منزمن زني، وقوموا لله قانتين. هو دريقي اللا تاجزي كونكي ديزي كالله سبحانه وتعالى مسألة منز شروك خدينا مخي مسألة روانا دا غدا طلاق اقدم دا منز مسألة شروك سنگا كديش غدیرور دا خبر او کړه سره به کی سوچ کی چې د شنه طلاق په مسلو کې ونخلی ونزول د نزایش واځي خبر به کی بل دا دی چې تاسو خو د طلاق په مسلو کې لیږي او وایي چې دا کور برابر شي او د مسلې حل شي، نه الله بغیر د منځنه نه حل کی. که تاسو دا غواړی چې کور کې خبره طلاق ته ونه رسي او خسته ژوند تیر شي، نو بیا به د منځه حفاظت کوئ، ځکه چې کوم کور کې د منځه اهتمام نه وي او مونځ او دس خلک نه کوي، هغه کور سپیری په کې برکت نه وي. نو دا طلاق دا مسلې او دا چغې چغارې او دا کنځلې او وهل ټکول او دا هر څه دغه کور کې راځي، چې کله به کې دینداری نه وي دین نه وي، نو داغو کرده قروزانه جاخی او پیسلی او تراش او غراش او دیخوراش او خوچی کل کم کور که دا اللہ سبحانه و تعالی دا دین لحاظ ساتلی کی نو آغا کور که دا طلاق دا مسئلی دیری نرازی، نوری جاخی دا خاونو دا خزی دا پلارو دا بچو بمنس که دا خپلوانو بمنس که نرازی. نیو خبر دا چی دا منزونی حفاظت پاکی بیوی و صلات الوسطا و خاص کرده موز منزنی دیکی دا علماء
اقوال لمفسرين سوق منزله مزدار سوق دار سوق دار واضحه او باغي من واضحه دليل اغه دليل چې ما ذکر مزده قلت مراد ما ذکر مزده والصلاه الوسطى او قران کې هم د دې تذکره شو الصلاه الوسطى حدیثونه کې هم د دې تذکره راغلي ده او رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې چې چا نه مازیګر موز پاتې شو د بچی او مال او هر څه تباه او برباد شو بل د چې ملائک بدلیږي په دو مونځونو کې کم کم مونځونه سهار او مازیګر ملائک دي تاسو را د ملائک بدلیږي سهار په منځ کې او مازیګر د دو مونځونو اهتمام باندې ورک بل مسره ده چې دا مونځ په دې وخت کې چې په وخت کې تجارت ښه ګرمې کارونه نو دې ټیم کې د جمعات تر اتلو اهتمام کول د غټه خبره دغه شان په دې ټیم کې اکثر خلک قیلوله کوي او د شیوي نو راپاسېده او مازیګر منزل راتله د بېګران کار دی نو حافظوا علی الصلوات والصلاه الوسطى خاص کده مازیګر د منځه وقوموا لله قانتين او دريږي الله تجزي كون کې منځ کې واسطه اجزي دنیوي خبرې به پکې نه وي حدیث کې درځي چې زید بن ارقم رضی الله عنه روایت ته چې په ابتدایي دور کې په منځ کې و منګه خبرې مکوړې دی او بل سره یو کس ورغه سلام به واچو السلام علیکم و تو علیکم السلام ضروری خبر ہے په منځ کې کوله خدا په مکه کې کې مدینه کې مدینه کې دا خبر ده څه ده مدینه و چې سره چې مدینه د آیت مدینه چې کوم آیت ده مدینه الله آیت نزل کو وقوموا لله قانتین الله تغلی و دریا جزی کون کې و دریا نو موږ خبرې څه کړې بندې کړې حدیث کې یو فائدره ذکر کوم سورۃ الاعراف کې دی واذا قرئ القرآن کله چې قرآن ویل کېږي غوږ وته کېږي اکثر زمونږ دی ملکونو د علماو چې دلته مطلب درې چې امام قرأت کوي نو ته سورۃ فاتحه نه وي هغه مکی دی هغه آیت څه دی مکی دی زمونږ خبرې ته سوچ کوي هغه آیت مکی دی دا آیت مدنی دی سیدہ په مکه کې الله دا نازل کو چې قران ویل کېږي نو تاسو ته غوږی دی دا غوږی دی دغه مطابق چې د دې لپاره دی صحیح شو نو موږ سو کو وی سورۃ فاتحه بنا وای صحیح شو بده دا ګورې چې جدلن دا خبره دا اوسره دا کو چې صحیح شو تاسو دا خبره موږ مننه چې سورۃ فاتحه بنا وای چې امام څه کوي قرات کوي او الله ویلې چې کله قرات کوي نو تاسو غوږ کېږي ناشنا خبره ده دا چې په دغه آیت باندې دوی موږ د سورۃ فاتحه نه منه کوي او صحابه کرام به خبرونه نه دي منه شي دې ته خیال دی دې لپاره موږ خبره ذکر کړه مدنی دور پورې صحابه کرام دیو بل سره خبرې هم کوي په مانځ کې او دوی وی د آیت دې لپاره چې سورۃ فاتحه بنه وي ناشنا خبره په موږ دی پابندې ولګول چې سورۃ فاتحه په امام پسې نه وي رسول سمولی صحابه کرام ته نوې چې الله بندگانو تاسو به د سورۃ فاتحه نه من شو اله لګي خبرې کوي ایشو ته مونه دا ایت چې نازل شو وقوموا لله قانتين په پابندي ولګي چې خبرې وا نه کوي دی وخت پور خبرې کی دي خبرې ته سوچ کو کنه د فائدہ من خبره چې دی وخت پور صحابه کرام مدنی دور پور په منځ کې ضروری خبرې هم کوي اجازه شتي او دغه آیت نازل شوی د مخک نو څنګه په دې آیت باندې زمونږ نه سورۃ فاتحه لري کې چې مقتدی به سورۃ فاتحه نه وي او غوی پکې خبرې هم کوي مطلب دا شو چې د آیت دغه موجود پر نه کوم د پاره اجتماع دی نو غلی ودرېږي الله بس ظالمان وي او چې څه وکړو نو زمونږ ملکونو کې چې څه وکړو څوک ته پوښول شي نہ خو اوس روز پټکه کو بیان شروع کا تم شیخ الحدیث او تم شیخ القران ودا مطلب دلته درج منځ کی
رفع الیدین مکوی عجزی و خشوع سره ودرېږي ځکه په مانځي کې لاسونه دي چې کول الله اکبر رکوع لذي بیا را پاسې بیا دویم بکت دریم تر پاسې حرکت په مانځي کې ډېر شو نو خشوع څه شوه خشوع او عجزی ختم شوه نه مطلب دلته دا شو د قرآن نه ثابته شو چې رفع الیدین په مانځي کې نشته اولنی خبره چې دا تفسیر چا کړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی که صحابه کرامو کړی که تابعینو کړی که چا کړی او سره پنځه څوارلس سوه کاله بعد مولوی صاحب تلی گیا دا تفسیر کوي او ابوبکر صدیق رضی الله عنه وایي چې کله د الله په کتاب کې زه د ځان نه خبر وکړم نو کم اسمان به ما پټ کړي او کم ځمکه به ما له ځای راکړي چې د الله په کتاب کې زه د ځان نه خبرې وکړم دویمه خبره چې رفع الیدین نه کول عجزي ده نو تا په دې اوله کې ولې وکړو کله مانځه ته چې ودرېدې او بیا چې کله د ویترو کې دعای قنوت وي د هغې نه مخکې دې ولې وکړو او اختر مانځه کې چې ولاړې نو ولې دې وکړو دغه ټیم کې دنه بیا هېر شو چې عجزي ده چې رفع الیدین به نه کوي نه وي دلته خو ثابت دي مطلب دا شو چې یو شی ثابت وي نو هغه د عجزۍ منافی نه دی بلکې همدغه خشوع ده بعینه چې کومه طریقه د رسول نو ثابت نه بیا دلته ولې دا خبره کوي نو دا کمزوري خبره ده فإن خفتم فرجالا او رکبانا که وېرېدی تاسو د دشمن نه لمونځ کوئ که پیاده یا سواری دلته وصل الله سبحانه وتعالی دا بیانی چې موز دومره ضروری دی چې د جهاد په دوران کې به موز نه پرېږدي او صلاة الخوف د یېرې د مانځه طریقه انشاءالله دا په سورة النساء کې راته تفصیلا بیانوم خو یو طریقه دا شوه چې دشمن ته ودرېدو ته نه پرېږدي موقع نه میلاویږي بالکل او جنگ روان دی موز کوه الله وایي که روانې او که او کسوری پسورلی مای لپاسه او کروانی پیاده دوانو حالاتو که فریجالن او رکوبان منز بنا پریدی ده دین واضح ده شوا چی ده تورو پا منز که او چی سرون پا کلوزی وین پا که تویگی او انسانان پا که مری پا آغازی که اللہ تا تدا نوی چی خیر ده منز مکوا نو بل با کم زیت ما تو خیچال تا دایی چی خیر ده منز مکوا مزدوری له چیزوی خیر دی لګی لیټک الله وی د تورو په منځ کې وای کې پر روانه وای کې ک سور کې وای ک په هر طریقې غموز بکې پرې دی باندې موس د خپل حضور نه ځان سره جیب کې کې چاته بیانوم ما چاته بیانوم داخله پرې دی چې الله ته متسوي هغه مسله خو واضح دی چې رئیس قسمه حجت نشته خود انسانانو ته چې بیان دم ځان سره جیب کې کېده دا قبول نه دی سمګه منو موږ دې پرې خو دې ولي عقل می کار نه کو سید موږ دې پرې خو دې ولي بهو شو سید موږ دې پرې خو دې ولي مرشه ویما سید دې کسانو برکې منو مړلې عقل کار نه کوي بس نور دې چې مبارکي نه مونږ بل څه وزر دي ها طریقه بدلې دي شي په ولاړ نشي کولای په ناس ته په ناس نشي کولای په ملاس او دې شي زه هیڅ هم نشي کولای د زړه په دغه به کې پروت به خو په زړه کې بلی دی چې اوس په رکوع یم اوس په سجده یم خو مونږ پاتې کېږي نه د دلیل دې مانځه په اهمیت باندې او بیا ټول رونو ته دا نصیحت ته دا کوم چې لمونځونو اهتمام کوي رمضان په دې میاشت کې چې دا کوم اهتمام چې تاسو د منځه کوي دا په دې مه کوئ چې رمضان میاشت ده په دې کوئ چې د الله سبحانه وتعالی عبادت ته تاسو یې کوئ او دا رب کوم چې د روژې کې ستاسو رب دی همدغه رب یې نورو ورځو کې هم دی نو دا رب بدلېږي نه او نه د رمضان بل رب دی نورو میاشتو بل رب دی سپینه ټوپۍ سیم د روژې د پاره نه ده او ګیره سیم د روژې د پاره نه ده
دخو عام عبادت دخو هر وقت دمانزه اهتمام كوي. فإذا أمنتم نهر كلتي بأمن شيتاسو تي كلا يرى ختمش نبي بسكوي فاذكروا الله كما علمكم نيادوي الله لرى لك سنجيتي خودنا كريد تاسوتا تي بأمن شي نبي بموز فاغ طريقة كوي كما طريقة تي الله تاستخولي الله مجرى منزل طريقة خولي رسول صلى الله عليه وسلم په واسطه خوله دا حواله شو په حدیثونو باندې ښه الله وی مونږ یې زده کوي لکه څه کې چې راغلی حدیثونو کې راغلی دا مثلا موږ سره مخکې تفسیر بعض ځایونو کې تیره شوې ده چې کوم خلک حدیث نه مني قرآن نه مني وسلوي موز بدي سي کوي لکه څنګه چې ماته واست خوله د پیغمبر پلاس خلاص وان شیخ خوځه د پیغمبر حدیث نه مرم چې نه مني د الله خبره دې مونه مناله کل شي خبر یو بل سره قران او حدیث کما علمکم هغه څه مطلب دا چې موز بر ځان نه کوي ګوره چې دا جیده زمونږ طریقه دا زمونږ د مولای سره او زمونږ مذهب او دا قصې نه موز به هغه موز کې چې کوم د چا موزي اغه رسول الله صلی الله علیه و سلم محمدی مونږی دا قابل قبول نور یو مونږ الله نه قبول شي عمل کی شرط ده الله د پاره توحید او اخلاص او دویم د رسول سم په طریقه باندې عمل نو ته چې کوم مونږ کې دا وته چې آیا دا مونږ د رسول سم نه ثابت ته او کنه زه اسی بس اغه یو بوج دی د وګونه لري کوم فاذكروا الله يا دويا لا لرا كما علمكم لك سنجيتي خودنا كريتا سدى ما لم تكونوا تعلمون داغ تريكي تا سبين بويدي لا تستاغ سخوري تستمعلوم نو والذين يتوفون منكم او كسان تمرش استاسنا ويذرون ازواجا او بريد خزي وصية لازواجهم نوصية وكيد خزو خبلو دبارا متاعا دفايدي وركولو الى الحول تريوكا لبوري غير اخراج نبي وسل داوي دكورنا بلا مساله دلت دیو خزی خاون مرش نو هغه به د یو کال پورې د خاون په کور کې ناستې اجازه ته وته کینی او د خاون وارثانو لپاره کار دی چې د یو کال پورې سنوي او خاون لپاره کار چې وصیت وکي وصیت کې وصیت کې څه وای چې دا زما خزره زمړ شو منو د یو کال پورې بدا دلته ای دا بتنګوی نه دې به خیال ساتي د دې کو علما دوه خبرې کوي یو ده بعض علما وی دا ایت منسوخ شه په هغه ایت باندې کوم چې موږ پرون بیان کو نو دې ایت کې لري چې خزه به یو کال وخت تیری چې خاونې مړ شي هغه کې وی دري چې سلور مشتي ول سور زی به تیری نو دا حکم مخکې وو بیا الله دا حکم بدل کو بل راولې کو نو دا منسوخ شو او صحیح خبر داری چې منسوخ نه لې حکم ما غدې سلور میشتي لسور دا اصل دا لازم دی چې خزه به دا عدت تیری خاون په کور کې لازم به تیری خدا مستحب طریقه ده چې خاون وصیت کی او د خپل خپلوانو ته ووي چې صحیح ده په دې خزه باندې خو سلور میشتي لسور تیرول دا خو لازم دی خو د کاله پورې ته اوس دې د سموای دا به دلته دی به قدر کوي د دې به خیال ساتي دا مستحب طریقه متاعا فایده ورکولی الی الحول د یو کال پورې غیر اخراج نه بوشته کی فان خرجن نو که چرته ووتې هغوی په خپله خوښه
عدت نورستو فلا جناح عليكم ننشتي جنابتا سباندي فيما فعلنا في أنفسين فاغسكي چكي يغوي بزانو نخبلو باندي من معروف دنيك كارنا بيا أغود دوسني شيء ويله كدا بل خاون توادكي او كدا نوادكي وكار وستول سده دادا غيره كدا والكي كسينگار كي نو بدي كوت الله توسني شيء ويله من معروف فخطر قيسر كسكارك اس كي دي سكار كي چه گناي الله بدي تقوس كي و دي مسئلة تفصيل پرون تير شو چه کل زنانه عدد تير کو نو بیا د دې د واده مسله اوس د چا په لاس کې ده؟ هغه د دې د پلار د دې د اولیاو په لاس کې ده، نه د سخر او د لیور په لاس کې ده. سخر او لیور په دې کې څه کار نشته. والله عزيز حكيم او الله زورور حکمت والده وللمطلقات متاع بالمعروف او د پاره د طلاق شو خزو فایدی ورکول دی په خطریقه. یو خزه طلاق شو که هره وره که مهری مقرر یو که مهری مقرر نی په هر حال کې په کار در چې تاسو ول څه ورکوي څه دي څه شی ول ورکوي څه حق ول ورکوي فایدی ول شی ول ورکوي جوړه جامه ورکوي نور څه ورکوي زړه ساتلو لپاره یو ښځه راغله او تاسو سره یې وخت تیر کړو، ستا په نوم شوه، خلکو په دې وپېژنده، اوس واپس خپل کور ته ځي. نو الله وایي څه فایده ولا ورکوي؟ متاع بالمعروف په ښه طریقې سره چې ظلم او زیاتی به کوم ونه شي له خاوند سره. حقا على المتقين دا خبره لازمه ده په متقیانو چل الله نه یریږي هغوی به دا کار کوي. چل الله نه یریږي نه هغوی خو دا ښځو سره په نکاح کې هیڅ سوله نه ورکوي، تباهي کوي په نکاح کې هیڅ تباهي کوي. نو چې له طلاق ول ورکړي نو بیا به له څه ورکړي؟ دا هغه دی کوم چې له الله نه نه یریږي. خو چې له الله نه یریږي نه هغوی به د الله د دې خبرو لحاظ کوي. كذلك يبين الله لكم آياته درشان بياني الله تسد آياتنا اخبل لعلكم تعقلون لدي دبار جتا سد عقل نكار واخلي وسبا دو واقعي رولي بني اسرائيل سنشنا واقعي چاگر تعلق ساتي ده جهاد سره یا یو تعلق ساتي د جهاد سره او بلکې الله سبحانه وتعالی خپل قدرت راښکاره کړي. نو سوال په زړه کې دا راځي چې مسله د کورنۍ روانه او کورنۍ مسایل اکدم مسله څه ته واوړې ده؟ جهاد ته. ها څنګه امن کې نه پاتې کی؟ یو دا چې کومه دیرونو وي چې کورنۍ مسائل چې کوم دي هغه ته حل کوي، خو صحیح ده خو د معاشري او د قوم او د ملک په سطحه باندې د اصلاح مسله او د امن د راوستو طریقه هغه جهاد دی. بله مسله چې سړی وګوري هغه دیسي چې د دې آیتونو نه مخکې دا کوم چې له دغه سره تعلق ساتي د طلاق سره او د کورنی مسائلو سره د دین مخ کې مسله د جهاد روانه و. مسله سره روانه و جهاد. کتب علیکم القتال پتا سبانی پرز کرده شوی ده جهاد. خبر ده جهاد و منز که کورنی مسائل رالو اوز بیا خبر واپس تو آوری ده جهاد تو آوری ده زور موضوع تو آوری ده. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم آية نقول يا كسانتا چوتلو دخبلو كورننا
وهم ألوف حذر الموت حال دا چه اغوی پزرگاو دا وجه دیری دا مرگنا پزرگاو خلق او دا مرگ نگریدون ووتیو دا کورونو نا دا علاقون ووتیو دیزی که او مسلاغ دا چه اللہ سبحانه وتعالی دو واقعی دیر پر روڑی چه بنی اسرائیل دا جیهاد نتختی دیری دا مرگ نگریدلی غو تاسو با تاسو با دیسی نکووی تاسو به دا غوی پلار ندی چه منگ دا مرگ نگریگو منگ جیهادو ننیشو کولی نا دی خبری تا بکی اشاره دا بی دا واقعی سا واقعی دا نو باز علماء دا وی مفسرین چه دا واقعی بنی اسرائیلو که را پیخشه و چه بس کسانو بانی طاعون بیماری را غلی و او طاعون دا دیسی بیماری دا چه پی علاقه بانی راشی نو آغا خلق سکی آغا و سلم ری نو باز کسان پکی مرشو او باز پکی دا کلی نووتو بیا دوی دا خبرو کرد که دا بیماری بیار حالا نو طول بتختو او حدیث کی دا ثابت تی جی کم جی بانی طاعون راشی نو دا غزی نبا نبزی او غزی تبا نزی دویوی که دا بیماری بیار حالا من بتختو اللہ بی بیار آوستو طول وی او تو دخپل و علاقونا و دست تقریباً و لزر کسان خوشا دیو او یو سهراتا و یو شر میدان تلالو تختیو اللہ پی مرگ را وستو علتا اللہ سکرو مرگ طول یو زی تراجمشو اللہ مرگ علا که تختی دیو داغ علاقین پا کم علاقی که چیسو طاعون بیماری و خوالتو اللہ دغا را وستو مرگ نو پا دغا تیم کی بیا حزقیل علیه السلام چی دا با بنی اسرائیلو که پیغمبر واقع پلا را تیره دو ویکی تا بنی اسرائیل تو ملا پراتو پا زرگاو کسان نوی دعای اکڑا چی اللہ دا خخلق استا ذکر بے که استا تسبیحات بے وی او دا تی نقصان شوی دا یا اللہ تیماف کوی اللہ بیا را جوندی کن وجی دا وچی دا مرگ آغا مرگ نو کم چی عام معروف مرگ دا با انسانانو کرا دا مرگ دا سر پارو صرف اللہ غوی تخپل طاقت خو که علت تاسو دا غزینا و تختی دی چه مرگ دا مانی را نشین و مرگ دا مانی دلتم دای را گیا و دا مرگ دا تاسو خپل زن کمیزی که بچ کوئی بعض مفسرین وی دویم قول داره چه دا با بنی اسرائیلو کسا کسانو پا زرگاو پیغمبر و تویلو چه تاسو با جیهاد کوئی سل بزی جیهاد لبزی ناغوی دا کیل پریخو دو دی پیغمبر تیوی دا کیل دیتا تا پاتی خو منگ جیهادو ننیشو کولی نو لارو سحرات و شر میدان تا والت پراتو اللہ پی پا آغا میدان که مرگ را وستو علت پی اللہ مرگ را وستو را بشی انشاءاللہ کچر تا احکام منگ بینولو منز که مواقعات دا غشورو کرده او حد تفصیل لیلالو ندا برایش انشاءاللہ بسورت العمران چی اللہ غا منافقانو تاوی اکمو چی دا صحابہ کرامی یرول وی مزی مرگ بدل رایش مزی جہاد لسی چل بوشی مرگ برایش اللہ و تاوی وی چی نیتم پورشو دا غا تلائیل بدرزی بکمہ کچی پروتی دا دا منافقانو سوچتے او دا بوزدیل او دا بی ایمان خلقو چی مرک پا کم جی کده مرک پا میدان جیهاد کده یا چاویلی چی مرک پا میدان جیهاد کده مرک خوب پا نیٹه ده دیر دیسی صحابه کرام دیر مجاہدین دی اسلام پا تاریخ کی تیر شی طول عمر لی جیهادو نکڑی دی خمرا شی پا خپل طولائی دی نو اللہ دوی تا او خوا دوی مگنزو جیهادو نلا رووتو بہرتا حذر الموت یریدو دا مرگنا فقال لهم الله موتوا نو يلاغوي تمرشي ثم احياهم بيراج ذكر لغوي ان الله لذو فضل على الناس يقينا لا خاون مهرباني دي بخلقو ولكن اكثر الناس لا يشكرون مگر دیر خلق شکر نہ دے کئی و
وقاتلوا في سبيل الله او جنكوي بلا رد لك دا مسلم مخ کی تیری شی چی جہاد اگر جہاد دے چاگر چا پلار کی دا اللہ پلار کی دا اللہ دے دین دا پارے وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ او پوشی چی یقیناً اللہ اوری دن کے پوہ دے اس انفاق تا ترغیب رکی چی خرچہ بم کی زکر چی جہاد کی بدن بم خرچ کے او مال بم خرچ کے دوانا بم خرچ کے من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا سوق دیا غکس چی قرض ورکی اللہ لرا قرض خیستا خدیسی ونوی چی اگر سوق دی چی اللہ لرا قرض ورکی وی سوق دی چی اللہ لرا خیستا قرض ورکی خیستا قرض سمت دی ریا پکی نہیں مال حلالی او غور مالی مثلا مخ کی تیرے شیر چی سل گئے نو بے خوی غور لگا نو دیتا قرض حسن وی فیضاعفہ له بزیات بکی اللہ غدلر اضعافا کثیرا پچندنو ڈیرو اللہ بے دوچند کی پا دوچندو کولو ڈیرو سر والله يقبض ويبسط او لا فراخي او لا تنجي رزق او فراخي واليه ترجعون او خاص غتب توبه او خاص غتب تاسو طول واپس کیږي نو رزق فراخي او تنجي رچا پلاس کړه دا الله پلاس کړه بل الله په هر کار کې حکمت ته شذره بش پر روان درسونه نہ دا ٹو خلق غریبان کیو نہ دا ٹو خلق مالدار کی اس بل واقع روڑی دو مواقع دا بنی اسرائیل حاصل دارے پا دی بنی اول زن پو کئی خلاصہ دارا چی دا یہودیانو دا دی بنی اسرائیلو دا بدو عمالو دا لسا اللہ پا دوی بندی او باچا مسلط کرو دا غسلو مو بختنصر دی بختنصر دا چل کرو چی یہودیانی دی بیت المقدس نا وزغلول او خلق تی وطختی دو طول بچی تی ونیو دی تورات یو نسخه دوی سر واغیت مواغستا نو دوی پا وقت کی پیغمبرو شمویل علیہ السلام بنی سرالو که گوی دیر پیغمبران تی وقت پوخ دوی کی پیغمبر با او بلکہ بعض اوقاتو کی دری سرالو پیغمبران پا یو زیرا غیری بیم نده منه لی خبری پکی پا دی بانی سه دلیل تاست معلوم نیچی دری سلو پی امانا پیوز را گری آغا صاحب یاسین سورت یاسین که واقع ده کنا کس را روانو لرینا ویدی پیغمبرانو خبر او منه دری پیغمبران اللہ پیوز را گری بیم اگوی و نمانه لی نو پا دی که پیغمبران دیرو پا دقا وقتی شمویل علیہ السلام دوی پا قبل سورلو ویده جهاد ولی پا مگن لازم کی گوی جہاد دی بمگ لازم شید جہاد اسباب شدی دی جہاد دی لازم کی دو وجہ شدی کورونو نے اویستو زامنی را نبوت لو ظلمو نے اوکرو اوکرو دی پیغمبران اوکڑی را تجربہی کن آگو تی مکہ ہوئی بی نیشہی کولای گولا سرشو گرم شو تا تا مونی سخ کر دیسی دیری دا دا وقت نمخ کی چی گرمی گرا گرمی دا دیر زیاد چی ارمان ارمان دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مجلس کے مدہ منافقان ناسو کہنا دا مجلس گرمول دا منافق سری کار دسے سری مجلس گرمولو سری دم رخ کلی موضوع دا منافق را چی دی مجلس تا چی دا وقت پی طول خپاش بس دوی بناسو وز دا طول تقوی دار خلق ناس تی بلکہ طول آقا خلق ناس تی چی امامان دی پا تقوی کی او پا دین داری کی دی منافقان او پا منز کی ہوئی ارمان چی بس دینیش دیو روز کی اس صورت را لے چیلے جہاد مسئلہ پکی وے اللہ ویوی اس صورت الاحزاب کی اوی چی کل آیتون ریش ذکر فیہا القتال او بھائی کی تذکرہ دا سوشی جہاد پکی وشی
نو اے پیغمبر دلی منافقان واغستر کی دیسی مڑی مڑی باڑی راڑی کالذی یغشا علیہ من الموت لکا زنکدن کی جی سڑے پروتے امڑی استر کی آڑی راڑی وچی کلب رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی وحی راتلا اندازہ بولا کی دا صحابہ کرام تو جوز وحی راجی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بغلی شیو خوالب بڑی روا و تو پتہ علیہ وحی دا بس منافقانو بے یوبل ترسو کتو جی طبیت بے خراب چی بیا کسا گا فیہ ظلمات و رعد و برق سورہ بقرہ آگا تو یاد ہے اولا کی کنا گرزار پکی دے بریخنا پکی دا دا دی کنا گرزار وغا بریخنا جہاد دا مسائلو سخت با دین کی یوبل تبو کتو کسو بیا استر کی بے والا ولی روالا ولی اللہ وی دیستر گاڑی راڑی لگے زنکدن کی جی پروتی نو دوی سی چلو پرالو با پل پیغمبر پسی جہاد ولی لازمی گا ہوئی مکوی با نہ نوی منگے کو یو امیر پا مگ مقرر کہ اللہ پا امیر مقرر لارو داغا امیر سر امتحان پہ اللہ را وست کسان و تختی دو یوسو دشمار کسان داغا سر پاتش نہ اللہ اجتا سو بدی سی نکوی ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل أيتنا قوري ويدل تاد بني إسرائيلنا من بعد موسى ورسد موسى عليه السلام إذ قالوا لنبي لهم كلت يغوي ويخبل بيغمبرتا ابعث لنا ملكا مقرر که زمان ده پاره یو باچه نقاتل فی سبیل اللہ چی جنگو کو پلار دالله کی قالا غورتوی هل عسیتم نجدی تاسو ان کتب علیکم القتال کچت پرشی بتاسو باندی جنگ اللہ تقاتلو چی جنگ بونکی پیغمبران وہ تجربه ای کرن یہ روی دا حالاتنا معلومی کی جنہی قالو یاوی وما لنا او سوجد منگلا یا سچل دے منگلا اللہ نقاتل فی سبیل اللہ چی منگ بجنگ نکو پلار دا اللہ کی گرم شو تا تو منگ سخ کرو سی چل دے منگل بلدا چی دی تو گورا وقد اخرجنا من دیارنا وابنائنا او حال دا چی منگا ویستلشیوی و دخبلو کوروننا و دخبلو زامننا پا دی کم تا منگ توی چی جیحاد بنکوی فلما کتب علیہم القتال نوہر کلچی پرشو پاوی باندی جنگ تولو ندی و تختیدل الا قلیل منهم مگر لکسان ددوینا واللہ علیم بالظالمین اولا پوہ دے بزالیمان باندی دمرا غٹی خبری نی پکار چی بے سڑے نیشی کولو سورة صف كان الله سوى يا الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون لما تقولون ما لا تفعلون وري هذا خبري كو جي بيك كوي چغي واي جهاد كو جهاد كو الله وجي كلب لازم شو بطول وتختي يوسو كسان تباتي شو وز دا قصي تفصيل باني جلسي جل شو وقال لهم نبيهم اوي دويتا پیغمبر دوي سوك شمويل عليه السلام إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا يقينا الله مقرر كرد استاسو دفار طالوت باچا دوئي كنو يو قسم لسكا مقرر كيو باچا چه دا غبا مارد كي جنگو كو دا خبلا ساتي جو كره دا جهاد ديسي انفرادي كار نره چه دو دلت لگيه دي و دريب بالملك كي لگيه دي و صدور و بلزي كي لگيه دي نانا ای پار یو امیر پکار دے اغیر پار یو مشر پکار دے سوالا پا دی جہاد کے دیر خبری رات لیشی دی که با زخمیان یا غب چر توڑی پا دی که با کسانو تا مشکلات یا غوی سر بسکے کم چی مرشی دا غوی دا خزو بسکی گی کم چی مرشی دا غوی دا بچو بسکی گی کچر تا دشمن زورور عملو کی دا کسان با پٹی گی با کمزی کی
دی بازو تیسی گپ شپ جوڑ کرے جہاد پر بادشاہ پکار دے اگر پر امیر پکار دے امارت پکار دے اگر پر زور پکار دے اگر پر سوچ پکار دے دا مسئلہ مخ کی تیری شوید چیر جہاد شروع تی ہو آداب تی دی پیغمبر و تووی چی تالوت بستاسو بادشاہی ہو زی نو گورا صرف دو یو خبر خونے رکھنے یو خود جہادون غواری بے کئی نا دوی بادشاہ دی مونږ له مقرر شي چې هغه زمونږ مشر شو دی بادشاہ کیم بیا قصه کوي قالوا يا غوي ان يكون له الملك علينا څنګه به د ده پر بچي په مونږ باندې وجه دا غي دا چې دې دي سي د نبوت په خاندان کې نه و نه د بادشاہانو نه بلکې د وینځنه پیدا و مدد نسب نسو کمزور ہو دوی اگرم شو دد بابا چاہیے بمون مانی ونحن احق بالملك من او حال دا چی من دیر لائق یو بابا چاہیے سر ددنا طالوتنا ولم يؤت ساعة من المال او ندور کرے شوی دتا پراخی دمال نسب ہم بمزور ہو رنے او مال وسرا معلوم کم دے قال إن الله اصطفاه عليكم يقينا الله وركره دي أغبتا سباندي وزاده بسطة في العلم والجسم أو زيادة كرد الله وراخي دا غد پارا علم وجسم كي علم وصل دير دستا سو جسم مضبوط تزور ورد نوچي يوم مشري وزاغسر علم ديري او جسم نہ برابری نو مال سے خبر ہونے نا جی خبر ہے ساتھی چین مال د دیر پار لازم نہ رے جو سڑے با مشر کی گئی نو دیب آلے دا مشرتیا لائقی چی دس را مال دیر نا مشرعی صفات پا کی موجودی ادا کشتی او غصر دا علم او دویم سر روغ مضبوط صحت نو دا خیر دے طول پکی خیر را جمع شے واللہ یغتی ملکہ من یشا او اللہ ورکی بچائی اخبال چال رچی غواری واللہ واسع علی او اللہ پرا خپزل والا دیر پو دے وست تالوت پا بچائی بانی او نخبینی اگوی منگ بچائی نمانو پیغمبر ہوتے ہوئے من ہوئے من پا دے بتا سو یو نخم ہوئے نہیں اللہ بتا سو تا آغا تابوت را واپس کی چی پاگی کی سب روتے پای کی تورات پروت او دوی چی بکل جنگ کونو دے زن سر بے دے تورات تا نسخا دا بے وڑوی چی اللہ زمگا مرستو نوالتا دوی دے جہاد مطالبو کلی جہادو نکو نو چی کوئی اللہ بدل دا نسخا واپس ترکی دوی که دیس ہوشو دا خوبیا اللہ دے طرف نہیں بے منو وقال لهم نبیو او یغوی تا پیغمبر داوی ان آیت ملکی یقینا نخد باچائی داغ ان یاتیکم التابوت داد چرا بشتا ستیو سندق فیه سکینت من ربکم چی پاغی کی بدارام شی زنی دے طرف در ربستانا غرام سدی التورات اغه نسخه فيه سكينه پای کې بارامي د طرف درب ستا سونه تورات چې د آرام او د سکون سبب دی نو ځکه دی ته ویارا لکه اوس د قران دی د سکون او د آرام او د اطمینان سبب دی وبقيه او باقی شیزو نبی مما ترک هغا چی پریخی دی آل موسیٰ و آل هارون اولاد دا موسیٰ و اولاد دا هارون علیهم السلام تحملو الملائکہ چرا پورتا کڑی بی دا صندق ملائکو ان فی ذالک لآیا یقینا پدی کی خامخا نخد
لكم ستاسو دپارا ان كنتم مؤمنين كچرت تاسو مؤمنان يي ديزي گورا سكينت خوازي شو د باقي شيزونا سو نو د موسى عليه السلام هارون عليه السلام پر خو د موسى عليه السلام امسا پکوا او د موسى عليه السلام وي سپلي پکوي د هارون عليه السلام پټکي او جامعو جامعي نو د انبيو اثرات دي الله دي کوم برکت چولې اوسو خبر ورانه شو کې دي شي دي نو بیا خو سيد د صوفيانو د کار چې زموږ د ملکونو کې لري او د کله یو ځای ښکلې را ښکلې او کله بل ځای او کله سجدې لګې او کله سکه او سکه وګورو دا تاسو نه چې پټکې او تاسو نه چې د موسی علی السلام هم سره ندی به جواب کی چې دا برکت د پیغمبرانو په اثارو کې لري موږ ته ځانې ویلي چې امتیان او د رسول صلی الله علیه وسلم ویښته یو کسته ته دا حدیث راوړي چې د رسول صلی الله علیه وسلم ویښته بس صحابه کرام ځان سره کور کې خودي وی خودي وکنو ها د رسول صلی الله علیه وسلم په اودس باندې اودس په اوبو باندې بجګړه وکنه بو و چاردان به کو وبو بلند سسیدی صحابه کرام بزن لرا غستی وی ګور ته نه منی نه منی تاسو اولیاء الله نه منی د سدی موږ ته چې ثابت کړه ابو بکر صدیق نه چې دی نور صحابه کرام د ابو بکر صدیق سره دغه شنچر کړي څنګه د رسول سره شوی ثابت دي کی چې د ابو بکر صدیق رنه ویخته چا په کور کې خو دي ثابت دي کی زه چې دا په پیزر چا د برکت ته پاره راغستی یا په ابو بکر صدیق باندې چې الله سره خو دي او به بزن راخ کو دي یې د ابو بکر صدیق په قبر باندې الله سره خو دي په سلفو کې چا او به بزن راخ کو دي ودي خی کنه ورته وای و ته چې رقم پیر سی بیا دې د خو پته نه لګی چې ساقی دې د سه منهج دي او به چې مر شو به خو دا پته نه لګی چې جنتی دی او که جهنمی دی زجر دوی دا کم و زجر دا کم یادم یا دومت دا پیغمبرانو نه بعد د زمکه په دې مخ باندې اوچتی انسان دی او ابو بکر صدیق رضی الله عنه جنتی کې ده خو یقینی یقینی دی خود زمکه په دې مخ د پیغمبرانو نه بعد غوره انسان دی تاسو ثابت کړئ چې د صحابه کرامو د سر دا چل کړي نشی ثابتوله چې ثابت یې نکړه نو واضح شو چې دا خاص دي په چا پورې پیغمبرانو پورې د پیغمبرانو پورې خاص دي د زمونږ د خلکو کې بیا دا الحمدلله اوس وسنه سپوه شي خو د دې خبرو هغه دغه په کشتي هغه اثرات یو خبره ډېر وخت پورې قوم کې پاتې شي د مخ کور زګ ما سره وکړ چې جمعه د دروازې سره ملاو شو اول خو چې لاس ملاو شي ټیټ شو بالکل دوه لاس سره ملاو کوم ما لاس بګ دې سم و مګو ا چې و مګو بیا د شي په تر خونو کې او په دې پورتو باندې دې دې چې دې شي و راخ کو یم په کو په دې مسله باندې چې کوم کار چې تو کو د غیر شرعي کار یو د ټیټه ده او به ده لاس راخ کو ده بخپل بده منولی خیر خود آقا ذهن چی ما سمرا ولتو ده آقا خبر منز پوشم ده آقا ده که پیره موره ده ده قیسو که بروتو ها یور اصلا ملاو شو ده با ده بطه بده بازار که زهوری ده مال تا سکار و گاڑی که غیل تلو او را مندی که تو پلانه ما یا زه پلانه ما بس یو درخواست ما سه درخواست وی چې زستا مرید کېده غواړم وای بیت بسنګ کو ما دا خو سره وی څنګه ما قران او حدیث ما نه بس دغه بیت ته دغه هر څه دي نو یا طریقه ما نه هغه نشته هغه نشته به و چې لازم مال خپل یو نه خراک سوچ کو کو ما وس کدل ز سور کما د پکور کی دی دی پر چ دینه وز برکت اخلم نه ور کوم ول وس ډیر وک تر کو به د غتی مدر ک خطو پر مینا د ما دی شی د دی شی د دی شی دل مینا ور کوم
چې ما ته پته چې دې په دینه تخ هدا چې اوس دې شي کښ وې چې قران او حدیث سره کار نه ول الله نه ير نه مزي ودا حلال کړي شوی ګړو ته بل میلاو شو دته چې سوي کوي سچ وته وې کوي وایي سې شو سبا ما سپخین راشي چې به بیت ما سپخین دې راغې بیت شو ته دې پیر شو هغه ستاسو شو مورید شو اوس خو چې پیر مورید ته ساډر کوي کوي الله سبحانه وتعالى دې د خلقو ته هدایت وکړي فلما فصل طالوت بالجنود هر کله چې جدا شو طالوت د خپل خار نه سره د لخکرو سو واقعه تفصیلی بیانې تابوت راغې او قسمانونه به کیونو دوی د طالوت بچای ته شو تسلیم شو تابوت راغې سامان به کیو د طالوت بچای موږ منو طالوت چیرې د اردن علاقې طرف ته روان شو اردن طرف ته روان شو التا عمالقه یو قوم د دوی سره مقابلې د پر روان شو چې دغه مشر سوکو جالوت طالوت چې لکو دوی په شړ میدان باندې بوت او سخت ګرمي او د ګرمۍ موسم او دوی په دغه شړ میدان باندې بوت ګرمي په دوی باندې زیاته رااله مخې ته یو نهر راغې یو ولراله چې هغې ته یردن وای یردن په نوم باندې نو طالوت په دې ملګرو باندې یو امتحان وکړو او هغه امتحان دا دی چې تاسو ورته ځینې اوبه نڅکې مګر یو لاس کې چونکه روالې او هغه هېڅ خبره نه یو چونګ وڅکې دا هېڅ خبره نه خو نور به اوبه نڅکې بعض مفسرین وایي چې د طالوت ته دا طریقه چا ښوولې وه دغه پیغمبر ورته ښوولې وه چې ته دوی که کته غواړې تا سره څومره پاتې کېږي په هغه ځای کې به تا ته پته ولګي نو لږو کسانو اوبه ونڅکړې او ډېرو وشک او بیا کوم چې ونه کوم چې وشکړي هغه بوزدلو دومره وشکړي چې نه خېټه سه شوي رو پړسیر هغه چې خېټه رو پړسیر به دغه اډرکی چول او یاد جالوت سره مقابله ډیره ګرانه ده هو تاسو ګرم ګرم کې دی وي مونږ د کورونو وشتیو زمونږه زامن نه بس مونږ نشو کولای سره زور ورده ګوره دا روټی ډیر ول د حد نه دم سره خرابې ده او فائدہ ده دینی او دنیوي د کی دوه فائدې دي د خېټه ذکر ډیر ډک شي کنه نه بیا به د عبادت ته نه پرې دي د عبادت کولو د پاره به خېټه د بخالی ساتي دومره روټی خورچ بیا ته برابرې دا بس په دې روز جماعت کې دا ټانکې دي چې ډکه کې چې نو بیا دا منځ کې چې ولاړې کله یو طرف ته کې یو کله بل طرف ته کې یو کله کینی او کله پاسی او کله ډرقیا چې او کله امام ته غوسه او کله یو ته غوسه امام غریب بس د دوی په دغه کې کما معمولی لیټ شو بس دوی طبیعت خراب ولې دلته وي شي د مخړلې جوس ودرې دې نشي کې راستې نشي نو گزاره په کاری دغه شان عام اوقاتک ځکه د خبره دې ساتي چې دینداری غواړي دینداری او روغ صحت غواړي نو دوه خبرې لازمی دي روټي به کم خوري خوب بلکه دوه خبرې اهم دي کم سره چې خوبونه ډېر کوي د اکثر بیماری او ډوډۍ چې ډېرې خوري بے حد د تپوس مګه خو د بیماریانو کوري نو دا دوه فائدې خدای دین هم موږ ته ګوره دوه خبرې خوري دي او عام ډاکټرانو هم دا خبره کوي خوراک کمول او بل څه کمول خوب کمول خوب ډیر او خوراک ډیر بیا به دینداری ته نه پرېږدي او فائدې مخې ته راغلي دوی به وسکه وسکه بس بیا پرتو او سړی وي پهلوان دی خدلت دا مسلم یاد ساتي چې د ګناوونو د لاسه ګوره انسان بوز دی لکیږي ښه
دا اوس روان دي د تالوت په مرګرتیا کې د تالوت ته بچای نه خ دوی ته خو شو د الله د طرف نه او به مېری نو دینه دا ثابت شو چې ګناونه په انسان کې سره وری بوزدلی په انسان کې راوړي الله دې موږ ساتي. فلما فصل طالوت بالجنود نو هر کله چې جدا شو تالوت سره د لخکرو خر نه ووت قالوا يا إن الله مبتليكم بنار يقينا لا امتحان كيف تاسو باندي بيو نهر سراد فمن شرب من بشاغ سوك چويسكو يويس كرد دينا فليس مني نده بني زمانا زمان بملگرو كي بني ومن لم يطعم او چاچی ونسکو دا دینا فإنه مني يقينا دي بي زمانا إلا مگر اغسوك من اغترف غرفة بيدي اغسوك چی چنگ رواخل یو چنگ بلاسق بالسرا رئيس خبرنا فشربوا منه إلا قليلا منهم نوسكو دوی داغینا نویسکلیو بدوی داغینا مگر لگو کسانو دوینا لگو ونسکلی کت لگو لگو ونسکلی دیر ونسکلی هم آغشا خبره اچی جیهاد وقتو اللہ ونسو لگ بکو تختیو که دیر دیر و تختیو لگ پاتیو دیر ونسکلی لگو ونسکلی پیغمبر خبره لگو منلا ده تالوت خبره چې پیغمبر وته د طریقه خولی و هغه خبره لګو خلکو مره پیغمبران ګوره تجربه ګوره چې ته به څنګه معلومه چې دا کسان تاسو ربیا الته جهاد کې ولاړ یو کنه به خدای څومره خوري خبره شو چې د وخت درتلونه مخکې په دې امتحان وکړو او کده د ځان سره بوله وي او جالوت په شان زورور سړی ته دا غلخ کړو ته مخامخ کړي وي او دوی دا غزینه تختیدل وي نو نقصان به بیڑی روی مخی نبی امتحان را فاما الزبدو فیذهبو جوفا چی کم زگ دی چی دا ختم شی پاتی شی پا گرم گرمی کی گوری دیر خلقی وزی کی خو چی کل سی بنیادی مسئل را شی نبی برت مومنان اگر برت بی لگ ملاوی کی فلما جاوز نهر كلت تيرشو هو هغا والذين آمنوا معا نهر كلت تيرشو هغد نهر نواغ كسان چيمان راول عودد سر قالوا يغوي چوي پاتشو اچه بخيرتنا برسيدلي اغوي دا خبرو كرسيوي لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده نشت طاقة من لران نرز ومقابلة جالوت ودلخ کرو داغكي زي توزي من نشوت له سمر الظلم سمر بوزدلی و سمر دا غصه کار پا دی بڑی را غصه نرات له او په دې به انسان ډېر نه خپه کېدی چې دوی د خپلې علاقې کې پاتې شوی موږ نه کوو خو ته جهاد لپاره ووتې تا پیغمبر ته وی چې موږ له څوک راولېږ بادشاه مقرر کړی جهاد لپاره مقرر شو روان شوی نخی درته مو خوه اوس ته زموږ زور نه رسي په جالوت باندې موږ واپس ځو قال الذين يظنون ويا كسانو يقين ساتو انهم ملاقوا الله يقينا دي خامخا مخامخ كي دن كي لي دل سر دبكغا مؤمنان مضبوط مؤمنان چی یقین مضبوط ته چا سر به ملاوی دل سر خدوی پاتی شوی دی کتلی دوی تلی خودی بدی تلو تو کیو نصیحت تو کو دغ بزدیلو تا کم چی پاتی شیو کم من فیت قلیلا دیر پیری دل لگا غلبت زور ور شوید فیت کثیرا بدل دیر بندی
بإذن الله بحكم دل سرا والله مع الصابرين أو الله ملقريد سابرانو ودير وقت شوي دي چه كمزوري الله ضرور کري پچا فضرور باني نرازي مكوه دا كار خب دي كده بني اسرائيل تا كل خبر اپرتره چه دير پيري دي شوي دي چه كمزوري ضرور شوي دي پچا فضرور مثال موسى عليه السلام و داغم القريب و فرعونيانو باني خديزي كوي ودير پيري دي سي شوي دي خب حكم دا الله وسره وله چل اللہ طاقت نہیں کہنا ایسو میں نشتی دلتا مسئلہ دا ثابت شوا چی اصل چی سرے اغد اللہ سبحانہ وتعالی مرست دا داغین بعد بیا عدد تا گورا اسلحی تا گورا زور تا گورا دا خبری بم پریدی نا دیکھ بلی گئے وعدو لهم مستطاعتم من قوة ہر آغا کار بکی چا غد امت تا طاقت رسی ایک بس سوچ کے خب بنیادی مسئلہ دا اللہ سبحانہ وتعالی مرست دا